کنه تبه تبه شما غر شما مرده میخوگی وی سرفم ختم شدید وی درسته شد لدوریا با لدوریا دیگه روازم اغا بلردیم نخگاری بی بی اتا آجم و خودم اما یا لگا جا گشتیده یک بری رو بیو بکنم لدوریا با چی؟ بولی بیمی لدوریا نخ سرم روڑا بی بی شدم رو شما سرم ختم شدیده این دار سرم روڑا چونکه ما خیلی دو کاسه بودی تو مایم بی بیدوی لم دیشی وی لم با با چی؟ زمین لم دیشی یا خورم یا مایم بی بیدوی لم دیشی وی لم بی بیدوی لش لومه وی ابی لش لومه ابی سی سشوی بیزور بود سرم روڑا ایو لاتوری زویر علا اللہ پاک را کرو اخاون بخبخ می غیب شوی دے چیدی چرد تدی دے اگر لاتوری زویر من دا دماغو نخلاص دے چا سر جنگو نگی بی بی لاتو سر پلویا چیدیا ما یلی سپو سر بلاگا او ما لیو پکی پی پلولی بلاگا او دو پیسی واپس آگا کم یو معصومه بچی کم یو جنبوی ای دیدی کم یو یاس پی سر پی تور آگا یو یو در کم اتا دواد با پیلولی یو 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 یک بسیو او بکایا هم در کن بکایا اک بکایا داوالا خورو که نکی خواه لکه یکو خویا نکم را پیلولی گورم چه کم از ایک را کن را او دا خدا غدی این هان من سی پی پیلولی یار اخو ما ماسوم یعنی وای ندی نم ازان لگستی دی او کنم Man hiç de agor agor. سبا غب لگو زما غد از جوی علا وال اخلما چه آغا سرکو دی بچر دی السلام علیکم واجد خان سنگ ایسا بی سنگ علی خیلی جور تازا علا تکری خبر خونی بل کیسا شوی دا لاتوری استاز وین خودی بکوسا کر او را پایو بلوانی سر مات کردی کم لاتوری لاتوری آغا در رحمان اللہ کا کاز وین دی آغا واسا تاسی کار کردی دا سوی آغا سڑی در محلی در تاسی بوالی حد نورا پا او نو تپوسیو کا ورشا تپوسیو کا زدان رو رسو شاپ منڈا ورشا تپوسیو کا ہٹ وہ بل بطی جوڑی گی مانا پتا السلام علیکم بخیر وعلیکم السلام سړی وی 14 اگست مون نه کول 14 اگست مون والا غوبل شه غوبل خبر نه سل راغلی هغه واجد نه واجد خان هغه ویل رپورٹ لته نه هغه کوم دی هغه زوی وهله دی نه سړی د ما زوی جګړ نه کې خو ځان نه لټوري دی ور یو دم را دی یو دم را دی خو غټ کار پیدا کړی دا هغه یو نه ګورده خوړل دا هغه زوی نه ها او تاسو ونی او هغه ته راپورټ کی راپورټ اوس پس کیږي زه غریب چاړی یم دا چې کارو کا ناظم لاړ شه مولانا ناظم لاړ شه او هغه سره هغه وړه هلکه چې کار ټیک شي خپل فرات لري مو ګران شي جان اروړه جان اروړه لاړ شه راسره ودا دې به شو پتا به شي راپې سره زه دا سره نه زما کار تاسو ورشي خبر مې کړم ته خبر ورته ته کور خپل دې ها واه ځان سره ولې جوړ کړی دی ولې دې نه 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 کله وځم ځان سره Hala
لیوانه ما میړه دې را بار گسه شو لیوانه دې او نو میړه دې څه شو پدې نه میسه کې دادا ما زوی وله واس تاسو کې به هور مړې نو کنه نو وا څوک دا چې کې هغه نه ګورډ کړل کې وي را بار گسه شو میړه دې بیا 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 دا را بار کا نشته دې Osman Azim sepkale roze. Ayağımı mazar şu. Bimle cam karaya. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Azim sep singe. Kur git. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. پوټی خیر نو واسه خیر نه کنه نه څه ته وای هغه زموږ دی دی هغه لا ټوري پیچه دی هغه دې څون دی بل بلاد خبر حلقه رحمان الله سے چلو نازم صاحب دا شکار ہوتا نے دا دا زما غزبی نے دے غلا پوری پیچ نہ ہوا کو ما شوم دے میرا سڑے دین چتا سودا مودا نے نشد لے کہ با روز کلے تے پیسے او تخت کلے تے بی بی لوری مڑا غرا کا سودا تے نشر ہوڑے لالا سچ ہے لالا نیم گردی نہ نہ کھڑے لگا اللہ پاک پر پر ور دی دا دی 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 خبر کو مت تغلی شکر اپنا دے ناس لے کرم بس تو چلو یار تو دے پڑ جائے ناظم سے بردا تا اسی وقت لے لے یار اس براش ناظم سے ولی اگر سے دغه خونی لے تا لے بردا خور تو تا ولی تا کی دغه ولی تی شین نه تخت وای ما نه ولی دی ارا دار دی خو گرا خو خو نه ولی پدې نو ما چکلا ولی پدې نو من پدې چکلا ولی دا و ناظم سے دا دا گواری بس نور ته پوسونه ده نو ابو ابو او دې کوته او بی بی سره پد ماشي کوله بی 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 سره مات او نو اکل پکیش نادین سیب خیر خولی نی یه خال بیاد بیشی خواه آه خطیر سیب تکل سیب یو کل پر آسر سر بلی ولی لاغا کره اولی آبو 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 Bakını gene polis tarayın bu var böyle. Biz pozik. Böyle gene tabii gene tabii gene böyle ki ya. Tabii gene böyle ki. Böyle gene böyle ya. Tabii seni o ben numara ya numara ya. Zor değil. Disposable glass ki sürdü bu bir şey. Mışır bari zaten. Tutça. Ha. Tutça. Böyle gene. Zala da fesala kom. Ka fesala ne mani polis tarayın bu. Hala bas. Ta singa fesala o kadar. Hadi sen be. Bas. Gora da şakal ya kadar Allah. که ستا جزوی ده نه مخ کې بی بی لوري لو کاسه شری دې ته تختولې دا یې قادم سي دې نه کې راغلې څه فیصله کوم ما سو کتا سو کې څه دغه دې غوړه ولې سي ور ستا جزوی ته نه مخ کې بی بی لوري لو کاسه شری دې ته تختولې صحیح ده اورین چې کوم جګړه شوی ده دا دې جزوی په دمه نه چا کوم راغلې دا دې نه بی بی لوري نه سره په دغه د مشمانو خبرې ده چې تا د مشمانو په سر باندې درغو بل پس نو بل بل کې سرونه ما کوي خدا سي چې بیا زمو نه پښتنو خدا هلي په معمولی خبره باندې جګړه په معمولی خبره جګړه دې نه مطلب شي او دا نه ما چې زبي د مو کو دې نه بیا دې چې وځي دی او خبره غلط کار کړې ته ګېټ نمبر زری ګېټ یو غوړ ځنه انو خبره وره سړی کور کې نو تا غوړه غټه غلطي کړې تا کور دا نه مرغې نه بس ولې تیرې کړې دا ولې تی کا کړې دا هغه سره زه په سره کوم نه لا دا زړه پاره دا کوم راپاسې شابه راپاسې درغړم زه
بس جگڑی دیو جگڑی دی تا پسلو بس دا نشتره بس اون دا جگڑی اخرکی رو غیبی رائزت مندو اخرکی ما دا یو سکتان سره در کوچی سبسکرائب کوری نه هیرو